قدرمنو اوس کې ما سره یو بل اجي صاحب هم موجود دي دي سره به هم د منګي باره کې خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اجي صاحب څنګه خی؟ شکر دی الحمدلله. ټول نه پیسې پیلا د تاسو شکریا دا کوم څه تاسو د خلکو تاسو وکړو ډیره مهرباني د تاسو بل منګي څه کوم هات ته رسیدلی ری یو مزدور سړی او 100 روپیه کې دړي کی هغه څالور ورځې صرف خپل وړو ترړو پره کی اکه نه مرچا خسته شي نه ټماټر خسته شي نه آلو خسته شي سره پوړو تروړې د پاره ته حساب کا چې چالو زه مزدوري سره پوړو تروړې د پاره کوم کور کی بیماره پیخیږي کور کرای نه دی کور بیلو نه دی کور نور حساب کتاب دی د حل به خیر کیس شه په دې باندې ځان پوهه او سره چالو 2600 باندې سره پوړو تروړه ره د غریب خل بل چته سي دا رېډي والا غریبون ټوله ورې د مزدوري وکي ټوله ورې د مزدوري وکي خبره را یار ته 300 روپیه بچت شي او 200 روپیه بچت شي په غو باندې بچت شي یو ساړه ټولو مرد هټه مزدوري وکي د کګلو مزدوري وکي او 200 روپیه داړي باندې هغه کور ته خالي صرف نه صرف 3 کیلو وړه یو سي ماشومان دي کور کې نو دا مو اپیل کوم د تاسو په ذریعہ دی مو حکمرانه ته د مو سیاستانو ته د خپل کې جګړه او د نخت د معاملې پریک دی داوام به خیر څه خوځ بجلی نشته بارونه ایو ور کې راتویلو چې انټرنیټ کې ورکړي 35 دین به بجلی نه وي درزی والا کار باندې ډاکټر ته خلاص سه میډیکل باندې ایکسران نه کیږي ټیسټونه نه کیږي دا به خیر د مو ملک نه جوړیږي څه شه زډیرا دغه خلکو ته ډیر غټ اپیل کوم چې دی غریب عوام باندې د رحم وکي خدای بر رحم کی خودیو بر رحم کی پوښښ وکړه دا ډیره مې را بنی وي د تاسو ډیره شکریا ده تاسو ټولو طرف نه مو تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام مې را بنی روزانه د منګي بر کې تاسو یو د منګي خو ورځ پورې زیاتی کی او وړه کو تاسو وګوره او د سبزی ک تاسو وګوره د اسمان سره خبرې کوي نو تاسو دی بر کې څه علم مو بغتی یو نه کرانی اورا اورس پورس ټوڑا کی جو ټوڑا کوسی کی پر می خپل لاغه 25 سر بوتړه میرا غسته دا دا بچی کی کی اوڑی په 370 راغسته او په 450 تا ورسه دا چلو نو حکومت نه څه غوښتنه کوي تاسو حکومت مو تړي حکومت مو غوړه تړي تا کی او دا غزله مني تړي تا میوړي حکومت پر مو چې یو بچا اوټ من چاته ورکړې اوټ عمران خان تا ودی پیرې بچاته ورک دي پرمه مې نه وخت ور وکړا دا ور به کار وشي ته سي سي عمران خان مو د بره خدي او عمران خان خدي دا نور ور دي غړي خلک پکې کې دي پکې وا خالدا صحیح شو مهرباني کاروبار دي څنګه دا او مهنګي بره کې ته سي آئے السلام علیکم وعلیکم السلام ګل ستړې مش زای ملشا اجي څنګه خی شکر دی الله فضل مهنګي بره کې ته سي آئے نو جیمینګي باره کې موږ څه وایو موږ ملټو ته ناشتي وو بس ولا څه بس دا مشرانو کار دې کاله په 28 کې کله پچو 728 تو ورسېدا نو عوام بالکل مړ دې او چتی غي نه منګي بنوي نو چې عوام څه وای نه نو منګي بنوي لازمی اوټ مو چا دا ور کړو اوټ مو عمران خان ته ور کړو خو دلته خو څوک راځي هغه ز خسړم نو ملک د قرضې نه خلاص سو ملک دسی کو ملک باندې قرضا وړي اور نہ مہنگئی رالا نہ سانی رالا مہنگئی دی اور اس ترویزی خیج سین جی کم آنا پیٹرول کم دی کور گیسو نہ کم دی بلو نہ زیت رچی بس مو خدا خواست حکمت تا سا غریبی مو دا والا کے پدی ملٹو کی خپل خرچام پورا کی گی اتا والا کاروبار سنگی دا کور والا خرچا ور بندی پورا کی گی لکا کاروبار الکا پدی دا چا خلق کلو غلو تلشی رسیدے نو ملٹے خو مستو خلقو کار دے کنا او دا درې درځنه په سل لوبې باندې خرڅو خوښ وي نو موږ خپل ځان نه ګیله نه کوو عوام نم ګیله نه کوو سو غریب ده کنه وړه غوړي ضروری دي دا ضروری نه دي خوښ به دا وړو غوړو دغه کې د ګنجې شو کی عوام ته مدا خواسته د حکومت ته او عوام خو په دبنې منګي به منګي خو په دنيشته عوام بالکل خاموش دي هیڅ نه وي محمد علم بھائی د منګي باره کې تاسو څه وایو بس ورورا بسم الله الرحمن الرحیم اول خټول نه دا اول تاسو شکریا د کوم چې په دې بازار روته او د غریبو خلکو आवाज وچاته وای پهلم منګي خو مونږ تاسو عوام تر خپل جوړه دا عوام جوړه کړي دا بازار کې هر شی باندې د عوام
کنټرول دی اول زبتا ته د بازار کې دکانونه چې کوم دی دا په کری دی چې کرے هاي 55000 روپے کرے چې دکاندار شه څنګه آسان خرج کې څومک درد زینه ورانه د خبره دویمه خبره دا درو چې فصل کوم فصلونه زوینه دی پټی دی باغونه دی دا خلک وای پوره پټی پکې جوړای چا پکې بلډینګ جوړ کچا مارکیټ جوړ ک دی فصل زې چې تا ختم ک ته د پیداوار الله په کوم سکوم زینه کوي خو پیداوار الله مزکه نه روباسي کنه ما تاسو مزکه ختم کړي باغونه مو ختم کړه هغه کې چا چنوم جوړ ک چا سکول جوړ ک چا مارکیټ جوړ ک چا مهنګي دی غزینه روانه دره حکومت نه تاسو غوښتنه کوي بس حکومت نه به څه غوښتنه وکړو حکومت نه به دا غوښتنه وکړو چې الله دې وکړي خیر چې دغه کوم پراپرټي مځکې دي دغه فصل مځکې دي دا د باغونه دي په دې باندې کنټرول راولي چې دا کنټرول کې چې دا خراب نور نشي نو سپورټ د چا ولاړ کوي سپورټ جاغه سړی کوي چې کوم خیر الله ته خسته ټول سپورټ صحیح اجی که درمنو تاسو د خلکو خبرې اترې هم واردلې د خلکو رائے تاسو ته معلوم شپې په دې ویډیو کې نو امید دې چې دا ویډیو به تاسو خوښ شي وي او زمونږه مشران کشران به پدی باندې پوه شي وي زمونږ چې حکمرانان دي هغه په دې هر څه باندې پوه شي وي نو امید دې چې دا ویډیو به تاسو خوښ شي وي که دا ویډیو تاسو خوښ شي وي نو زمونږه چینل هم سبسکرایب کړئ او د نورو ویډیو پر موږ ته راکړئ اجازه د لوی الله پامان والسلام.